Hello and welcome to my channel Econ Academy. This video is in Pashto. You can watch its English version and Urdu version from the link given below in the description. Assalamu alaikum fellows. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې موږ کراس سیکشنل ډیټا ایویوز کې څنګه امپورټ کوو. بیسیکلی موږ سره کراس سیکشنل ډیټا امپورټ کولو دوه طریقې دي. اولنۍ سټانډرډ طریقه ده، دویمه که سټانډرډ کې چاته مسئله نو دویمه طریقه هم زه ورته ښیم. نو دې لپاره دا ویډیو لایک کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. راځو اول به ټول کې کراس سیکشنل ډیټا امپورټ کول لپاره ټول کول به موږ لاړ شو فایل ته. فایل کې به موږ لاړ شو امپورټ ته او امپورټ کې به موږ لاړ شو امپورټ فرام فایل ته. دلته موږ هغه فولډر ته لاړ شو چې کوم کې زموږ ډیټا پرته دی. موږ ډیټا په دې کې پرته ده. نو موږ چې کومه ډیټا امپورټ کول غواړو هغه به موږ سلیکټ کړو او موږ به اوپن کلیک کوو. موږ ډبل کلیک باندې هم کیږي. دا اوس موږ سره یو نوی کالم کولو شو. په دې کې موږ سره سیل رینج کې موږ سره دوه آپشن دي، یو دی پری ډیفاینډ رینج او دویم دی کسټم رینج. موږ به وګورو که پری ډیفاینډ رینج صحیح سلیکټ شوی ټوله ډیټا موږ وګورو چې موږ ټوله ډیټا په دې پری ډیفاینډ رینج کې راغلی که نه. که پری ډیفاینډ ټیک سلیکټ شوی نو موږ به پری ډیفاینډ سلیکټ کړو او نیکسټ به کلیک کړو. که پری ډیفاینډ ټیک نه وي سلیکټ شوی نو موږ به دې خوا کسټم باندې کلیک کړو او دې خوا چې موږ ډیټا کم رو کم کالم نه شروع کیږي او کم رو کم کالم باندې ختمیږي. کم رو نه شروع کیږي او به موږ دې ځای کې لیکو د 3 په دی، او کم کالم نه شروع کیږي او موږ د ډي په ځای لیکو. کم کالم باندې ختمیږي او به موږ د ال په ځای لیکو او کم رو باندې ختمیږي او به موږ د 31 په ځای لیکو. خو دې ټایم موږ کدی شي چې موږ دا ډیټا ټیک سلیکټ شوی ده نو موږ پری ډیفاینډ سلیکټ کړو او موږ به نیکسټ کلیک کړو. په دې کې موږ ته ښیي چې دا رو انفارمیشن چې دا د ویریبلز نیم شو کوي. موږ وایو چې دا ټیک دی نو موږ نیکسټ کلیک کړو. د کالم انفارمیشن چې دی موږ سره کنټري شو کوي، دا اولنی کالم. موږ دا هم ټیک دی، موږ نیکسټ کلیک کړو. په دې کې اوس موږ ته بیسیک سټرکچر کې د کراس سیکشنل ډیټا لپاره دوه آپشنز دي. یو دا دی انډیټډ وذ آی ډي سیریز او دویم دی انسټرکچرډ سلیش انډیټډ. که موږ سره د آی ډي سیریز وي، دا کنټریز والا سیریز وي، نو موږ به بیا موږ به انډیټډ وذ آی ډي سیریز سلیکټ کړو. که موږ سره د کنټري والا ویریبل نه نو موږ به بیا د انسټرکچر سلیش انډیټډ یوز استعمالو. په دې کې موږ سره کنټریز والا ویریبل شته نو موږ به انډیټډ وذ آی ډي سیریز سلیکټ کړو. آیډنټیفایر سیریز موږ ته ښیي چې دا کنټري چې دا کراس سیکشنل آیډنټیفایر سیریز دی. موږ چې دا ټیک دی، کراس سیکشنل آیډنټیفایر سیریز دا کنټري والا دی. موږ به فینیش کلیک کړو. به نو وکړو نو اوس تاسو کتی شي چې کوم یو ویریبل هم تاسو اوپن کوئ، تاسو به کتی شي چې دا ټول ویریبلز امپورټ شو. کراس سیکشنل ډیټا ټوله امپورټ شو. دا اولنی او سټانډرډ طریقه وه. که چاته دې کې مسئله لکه څه ایشو راځي نو دویمه طریقه یې دا ده چې دویمه طریقې کې به اول موږ لاړ شو ایکسل ته. ایکسل کې موږ هغه ډیټا اوپن کړي چې کوم موږ امپورټ کول غواړو او به موږ ټوله سلیکټ کړو او کاپي به کړو او موږ به واپس لاړ شو ایویوز ته. ایکسل کې صرف زموږ دا کار چې موږ ډیټا سلیکټ کا اور کاپي هم کا. اوس به موږ لاړ شو ایویو کې. ایویو کې به موږ لاړ شو فایل ته. فایل کې به لاړ شو نیو ته او نیو کې به ورک فایل ته لاړ شو. دا په کنټرول ان باندې راځي ډایرکټ. په دې کې ورک فایل سټرکچر کې به موږ انډیټډ سلیش انسټرکچر استعمالو د کراس سیکشنل ډیټا لپاره. دلته موږ نمبر اف کراس سیکشن یا نمبر اف ابزرویشن، نمبر اف کنټریز څومره موږ سره دي به موږ لیکو. په دې کیس کې ما په خیال موږ سره 27 دی که 28 دی. ما په خیال چې 28 دی د کیس کې. موږ دلته ورک فایل نیم هم لیکلی شو. دا آپشنل دا موږ بعد کې هم لیکلی شو دا ورک فایل سیو کول لپاره. دې ټایم لیکلی شو، بعد کې هم لیکلی شو. همره دا موږ همداسې پرېږدو. موږ به
देखिए सिर्फ देखो हम अनस्ट्रक्चर स्लैश अनडेटेड इस्तेमाल को और देखो हम नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन या नंबर ऑफ कंट्रीज कम डेटा इंपोर्ट को वाड़ू अब हम गोली को हम ओके क्लिक को अब हम गलाड शु क्विक था क्विक के हम गलाड शु एम्प्टी ग्रुप सीरीज था और एम्प्टी ग्रुप सीरीज के हम अवलनी रो अवलनी कॉलम में क्लिक को और डेटा वो पेस्ट को तो उसका तेजी चिदा टूल डेटा इंपोर्ट शो टूल क्रॉस सेक्शनल डेटा इंपोर्ट शो दा ग्रुप मुंगा सेव कोलेम शू दियो तरीका खुदा है चार नेम वो मुंगा देखो नेम लिखो सेव को ओके को खपले मर्दा कम नेम लिख रेशु और दो तरीका दा है मुंगा देखो क्रॉस हो और मुंगा देखो दलता नेम लिख रेशु ओके दे मुंगा सा ग्रुप सेव शो और मुंगा सा टूल वेरिएबल्स वन बाय वन को मुंगा ओपन को मुंगा टूल का टेस्ट मुंगा सा इंपोर्ट शो पदी वीडियो के बस दाऊ चे मतलब सब पदी वीडियो के क्रॉस सेक्शनल डेटा इंपोर्ट कोल इव्यूज की दो तरीके खेले बोलने स्टैंडर्ड तरीका हो द्वेमा दा भला तरीका हो का स्टैंडर्ड के चाहता मसला ही नो अगर द्वेमा तरीका अपना मोले फी उम्मीद देता सो पोशी हमारा वीडियो लाइक करो चैनल सब्सक्राइब करो अल्लाह हाफिज़।